بسم الله الرحمن الرحيم. دوستانو تاسو څنګه ښه جوړی تخته نمبر جوړ کړو. دوستانو زه نن تاسو په دې ویډیو کې د پاور بټن یعنی موبایل لګول او بندول بټن یو کوټ راځم. دوستانو زمونږ استاد حسین کې صرف او صرف دا سوچ چې دا پاور بټن یعنی سکرین آن او سکرین آف د پاور استعمالېږي، نه بلکې دا زنګ بندولو دپاره هم استعمالېږي، یعنی کال بند کولو دپاره هم استعمالېږي. د دې سره داسې ټیک دی چې مونږ او تاسو د دې داسې ټینګو نور بیا مونږ پاور بٹن د کال ان دوباره هم استعمال نشو. سبسکرایب کړئ زموږ یوټیوب چینل او ورسره خوا کې د بل نشان باندې دبو وکړئ تر څو چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو لورسی. د سبسکرایب کولو نه مو ډیره مننه. ټول نمخې راځي تاسو د دغه سیټینګ کلیک وکړئ. د سیټینګ کې کلیک وکړئ، دا غوښتنه پوسټ تاسو راځي نو بعد موبایلونو کې داسې وي چې ډایرکټ لیکل شوی اسسټیبیلیټي. او دلته موږ سره دې موبایل کې دا لیکل شوی دی ایڈوانس سیټینګ. په ایڈوانس سیټینګ باندې موږ کلیک کوو. بعض موبایلونو کې ډایرکټ دا اسسټیبیلیټي چکاري، دا ډایرکټ بهر لیکل شوی. خو دې کې ایڈوانس سیټینګ کې دننه اسسټیبیلیټي لیکل شوی دی. اوس موږ راځو په اسسټیبیلیټي باندې کلیک کوو. په اسسټیبیلیټي باندې چې کلیک کوو دا غینه پاس راشي او پاور بٹن ان کال ریمونټ. دوستانو زموږ سیټینګ پوره شو. دینه پاس موږ پاور بٹن کال ان لپاره هم استعمالو شو. ښه دوستانو، ما ثبوت وړاندې کول د پرده یو بل موبایل کې ما آن کو تر څو چې تاسو ته صحیح ښکاره شي، تر څو چې او تاسو یقین راشي. کیمرا هم دومره ښایسته نه ده، خو بیا هم تر څو چې تاسو ته صحیح ښکاره شي او تاسو یقین راشي. دوستانو زه شو په زنګ کلیک کوم، زنګ کلیک وکړو. زما سره یو بل موبایل دی، انګریز زنګ هم او تاسو ته ښایم چې آیا کار کوي که نه کوي. راشو اوس موږ په زنګ کلیک کوم، هغه دوست بل موبایل راځي. دینه مخکې موږ چې زنګ بندول لپاره واپس دا بټن ووهه، اوس دې لپاره ضرورت هم نشته، صرف په دې بټن موږ کلیک کوو بندېږي. وګورو دوستانو، اوس په دې کلیک کوم او دې او بندېږي ورسره.